اسلام دین په تاریخ کې د حج او عمره مراسم بیا بیا ځنډیدلی دي. آیا پوهیږئ چې کله او په کومو پیښو کې د حج او عمره مراسم ځنډیدلی وو؟ دا معلومات کولای شئ د دې ویډیو پر لیدلو ترلاسه کړئ. د کعبې شریفې تاریخ پخوانی دی او هلته د حج او عمره د مراسمو ځنډ کومه نوې خبره نه ده. په نهمه میلادي پیړۍ کې د اسلام دین په څو فرقو وویشل شو. قرامته د شیعه مذهب څخه بیله شوې ډله وه چې د همدان قرامته په واسطه رامنځته شوه او د عراق له جنوبه یې د خلافت پر ضد بغاوت وکړ. دوی د حج او عمرې مراسم مخالف وو او دا یې خرافات ګڼل. په 1350 میلادي کال کې د قرامته ډلې مشر اسماعیل بن یوسف السفاک په مکې مکرمې برید وکړ او په دغه کال د حج او عمرې مراسم ونه شول. په 1906 میلادي کال کې هغه 20,000 حاجیان چې د حج له مراسمو وروسته خپلو هیوادونو ته روان وو د قرامته ډلې له لورې د بحرین په لار کې ووژل شول او مالونه یې لوټ شول. په 1913 میلادي کال کې د قرامته ډلې مشر ابو طاهر الجنبي په مکې مکرمې برید وکړ. په سلګونه حاجیان یې ووژل او آن د ځینو حاجیانو مړی یې د زمزم په اوبو کې وغورځول. د قرامته الحسار ډلې له لوري بیا د حجي اسود تیږه وویوړل شوه او د 20 کلونو لپاره یې له ځان سره وساتله چې په دغو کلونو کې هم د حج او عمرې مراسم ترسره نه شول. د قرامته ډلې دغه کړنې په بغداد کې د عباسیانو لپاره د شرم وړ وې. وروستي خلیفه قرامتیانو ته په ډیرو پیسو ژمنه ورکړه. بالاخره قرامتیان په 1955 میلادي کال کې له کعبې شریفې ووتل. له قرامتیانو بیا یوه بله ډله د فاطمې په نوم رامنځته شوه چې دومره توندلارې نه وه خو له عباسیانو سره په جګړه کې وه. له 1933 څخه له 1990 یعنې تر 2 کلونو پورې بیا هم د حج او عمرې مراسم ځنډیدلي وو. په عثماني سلطنت کې اسلامي نړۍ نسبتا آرامه شوه. په مکه مکرمه او مدینه منوره کې د حاجیانو لپاره میشت ځایونه برابر شول او سفرونه به یې په امن ترسره کېدل. خو بیا هم د طاعون او ځینو باغانو له کبله به د حج عمرې پر مراسمو بندیز لګېده. په 1931 میلادي کال کې د طاعون او له 1932 نه تر 1955 میلادي کال کې د باغانو له کبله د حج عمرې پر مراسمو بندیز لګېدلی و. په 1944 میلادي کال کې کولرا د حاجیانو مخه ونیوله. له 1955 نه تر 1933 کلونو پورې کولرا او د زیړې وبا له کبله کعبه شریفه د طواف لپاره بنده وه. اوس مهال د کورونا وبا هم هماغه حالت خپل کړی دی. یو شمیر مسلمانان یې د دجال او د قیامت د رانږدې کېدو نښې بولي. یو شمیر یې د کفارو له لورې سازش بولي چې نه غواړي مسلمانان دې د حج او عمرې مراسم ادا کړي. خو بیا هم اسلام یو بشپړ دین دی او په وبایي حالت کې د بدلون ځای لري. دا ټول معلومات د پښتني تاریخ پوهې لیکوالې او ژورنالیستې صفی حلیم څخه ترلاسه شوي وو چې ما منې عزیزي درته وړاندې کړل. خو د لا ډیرو نورو معلوماتو لپاره کولای شئ زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. مننه.